د سلام په وړاندې کولو سره خبری ساعت ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. د فساد پورې ستونزې اعتراف. د حکومت جای رئیس وایي اداري فساد د هیواد لویه ستونزه ده او په دغه حالت کې خلکو ته باید معلومات ورکړل شي. در کشوری که فساد اداری زیان کرده در حقیقت و تاثیراتش در همه عرصه‌های زندگی مردم احساس میشه. د بیمسولو تیلو پر راتلو نیوکه. د ایراد د تیلو واردونکي د افغان او بهرنیو ځواکونو تر نامه لاندې پرته له ګمرکي محصولاتو د تیلو واردېدل په خپلو چارو کې د ماتې په معنا بولي. د افغانستان پر سولې د جرمني د سفیر ټینګار. په کابل کې د جرمني سفیر وایي پر ډیپلوماټیکو بنسټونو د تراګرو بریدونو په افغانستان کې د سولې په برخه کې د هغوی عدسې نشي درولی. د روږدو کسانو په درملنه کې بدلون. په هلمند ولایت کې داسې روغتیایي مرکز جوړ شوی چې پکې د روږدو کسانو درملنه له اوبو سره کیږي. په امریکا کې د توکمپالو لاریون. د لاریون پر مهال یو ځوان له خپل موټر سره پر خلکو برید وکړ چې په ترڅ کې یو تن وژل شو او 19 نور ټپیان شول. پوره خبرونه از سید دیامالی. د حکومت اجرایی رئیس وایي اداري فساد د هیواد لویه ستونزه ده او په دغه حالت کې خلکو ته باید معلومات ورکړل شي. عبدالله اطلاعاتو ته د لاسرسي په تګلاره کې د بدلون په غونډه کې ټینګار کوي. په پلازمینه کې رسنیو ته اطلاعات رسول کیږي خو په ولایتونو کې د سیمه ییزو چارواکو لخوا په دې برخه کې همکاري نه کیږي. په هیواد کې معلوماتو ته د لاسرسي لپاره هڅې هغه ناسته کې چې معلوماتو ته د لاسرسي د ملي تګلارې د برابرولو خبره کیږي پر حکومتي ادارو هم نیوکې کیږي. در کشوری کې فساد اداري طغیان کرده در حقیقت و تاثیراتش در همه عرصه‌های زندگی مردم احساس میشه، دسترسی به اطلاعات اولویت بیشتر پیدا میکنه. مالک اصلی اطلاعات مردم هستند و حکومت امانتدار معلومات است. په دې لړ کې هغه څه چې معلوماتو ته د لاسرسي له حق د خلکو او آن د لوړپوړو دولتي چارواکو بې خبري بلل کیږي تر ډېره ستونزمنه چاره ده. په تېره بیا په ولایتونو کې د رسنیو او خبریالانو لپاره لکه څنګه چې ډېر کسان معلوماتو ته د لاسرسي په قانون بې خبره دي. در افغانستان اصل ای استر دارد که اطلاعات همیشه طبقه بندی شده است. استثنایی است که اگر شما کسی را میشناختین شاید برتان اطلاعات را ارائه بکنه. خو په داسې حال کې چې معلوماتو ته د لاسرسي پر څارنې د کمیسیون له جوړېدو څخه د پاسه دوه کاله تیریږي لیدل کیږي چې تر اوسه د دغه کمیسیون اړتیا نه ده پوره شوې. اگر در بودیجه انکشافی ما در سال جدید حکومت ما را کمک کنند، ما زمین شداریم، میتونیم یک تعمیر خوبه برای کمیسیون دسترسی به اطلاعات داشته باشیم. در امتیازاتی که باید به کمیسیون داده میشد واقعا اون رقمی که باید و شاید حمایت های مادی و معنوی از کمیسیون صورت نگرفته و همکاری ادارات اون رقمی که باید و شاید نبوده. معلوماتو ته د لاسرسي په ملي تګلاره کې سربیره پر دې چې معلوماتو ته د لاسرسي د قانون د تعدیل په اړه ټینګار شوی له ټولو دولتي ادارو غوښتل شوی چې معلوماتو ته د لاسرسي لپاره هڅې وکړي. دا تګلاره معلوماتو ته د لاسرسي د څارنې کمیسیون خپلواکي د نوموړي قانون د پلي کېدو لپاره اساسي اړتیا بولي. د هرات د تیلو واردونکي د افغان او بهرنیو ځواکونو تر نامه لاندې پرته له ګمرکي محصولاتو د تیلو واردېدل په خپلو چارو کې د ماتې په معنا بولي. دغه سوداګر وایي په سلګونه د تیلو ټانکرونه د یو شمېر کړیو په مرسته پرته له ګمرکي محصوله دغه ولایت ته راځي او په تورو بازارونو کې پلورل کیږي. تلونیز ته د رارسېدلو سندونو له مخې له څلورو میاشتو راهیسې څه د پاسه 400 د تیلو ټانکرونه د تور غونډۍ له پولې هرات ته رسېدلي. له دې جملې 60 ټانکر له دغه ولایته وتلي او زیات اندازه دغه تیل د هرات په تور بازار کې پلورل شوي دي. تطبیق نشدن قوانین یکسان به سطح کشور همیشه یک از جمله معضلات ولایت هرات بوده. متاسفانه به این مشکل هیچگاه رسیدگی صورت نگرفته. عواید دولت ما صدمه میزنه و هم زمینه رقابت سالم از تجار میگیره.
د تیلو د صادرونکو ټولنې مسؤلین هم وایي په ټیټه بیه د تیلو پلورلو د سوداګرو د سیالۍ توان اخیستی دی. 60 دلار و 80 دلار و 100 دلار یک تن مفیر میفروشم که اصلا بازار تجارت بر هم زده. د هرات والی ویاند هم تاییدوي چې د تیلو یو شمېر شرکتونه له محصول څخه معاف شوي تیل د هرات په بازارونو کې پلوري، خو ټینګار کوي د دې ولایت سیمه ییزه اداره به د هغو شرکتونو پر کار څارنه وکړي چې سرغړونه کوي. تقاضای ما از وزارت محترم امور داخله ای بوده تا محموله هایی که از بنادق وارد افغانستان میشن توسط پلیس ویژه ای که هست اینا اسکوت بشه از مبدا تا مقصد تا جلو سوء استفاده احتمالی افراد گرفته شه. د هرات ولایت شورا رئیس دننه په حکومت کې ځینې زورواکي له دغه شرکت سره په همکاری او له هغې په ملاتړ تورنوین. افراد زورمند از مرکز از اینا حمایت میکنن و ارگان هایی که در ولایت هرات هست تا به همین حال نتونستن اینا رسیده بشه. په هرات کې د تیلو واردونکو ادعا کوي که څه هم په هیواد کې له 2014 میلادي کال وروسته د بهرنیو ځواکونو شمیر کم شوی، خو تر اوسه هم دغو ځواکونو ته د تیلو د واردېدو په کچه کې بدلون نه دی راغلی. په کابل کې د جرمني سفیر وایي پر ډیپلوماټیکو بنسټونو د ترهګرو بریدونه په افغانستان کې د سولې په برخه کې د هغوی عدسه نشي درولی. په دغو مراسمو کې د کورنیو چارو پخوانی وزیر د اداري فساد په تور عدلي او قضایي ارګانونو ته د څه باندې 200 افسرانو له پیژندلو خبر ورکوي. د جرمني سفیر کاناډا ته د پولیسو د همغږۍ د نړیوال بورډ د لیږلو په مراسمو کې ټینګار کوي که ترهګر فکر کوي چې پر ډیپلوماټیکو ادارو په بریدونو سره په افغانستان کې د دوی د فعالیتونو مخنیوی کولی شي تېروتنه کوي، ځکه نړیوال ځواکونه تر هغه وخته چې په افغانستان کې سوله ټینګه نه شي له دې هېواده نه وځي. که ترهګر فکر کوي چې موږ له دغه هېواده وځو تېروتنه کوي، موږ به دلته پاتې شو او په دې هېواد کې د یوه سوله ییز راتلونکي لپاره به له خپلو افغان دوستانو سره کار ته دوام ورکړو. په دغه ناسته کې د کورنیو چارو پخوانی وزیر تاج محمد جاهد له دغه وزارت سره د نړیوالې ټولنې له همکارۍ مننه وکړه او په دغه وزارت کې د هغو اصلاحاتو خبره کوي چې د خپل کار په یو کال موده کې کړي دي. خود کورنیو چارو پخوانی وزیر په دغه وزارت کې د مسلکي کسانو د دندو د خوندیتوب پر نشتوالي او د چارواکو چې نوم یې نه اخلي پر لاسوهنې نیوکه کوي. ریاست تفتیش وزارت امور داخله 1155 به اصطلاح قضیه و دوسیه را بررسی کرده که از او جمله 270 چند نفر افسرهای هستند که به شمول 11 تن از او جمله جنرال ها هستند و 177 تن افسرهای بلندرتبه هستند که اینا را به عدلی قضایی و سالانوری معرفی کرده. لابل خواد کانادا سفیر د دغه بورد مسولیت پر غاړه لري وایي د کورنۍ چارو په دې وزارت کې د اصلاحاتو د راوستو لپاره به له خپلو افغان همکارانو سره ګډې هڅې وکړي. زموږ د نننۍ غونډې یو مهم کار د پولیسو د نړیوالې همغږۍ د نړیوال بورډ لپاره د دندو نوې لایحې تصویبول دي تر څو دغه لایحه آی پی سي ته نوی ځواک وروبخي. د کورنۍ چارو وزارت باور لري که ته دغه بنسټ څلور کلن امنیتي پروګرام د نوموړو ادارې ټولې ستونزې به لرې شي. د تخار د چاب ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکي د غیر قانوني وسلوالو پر فعالیتونو اندېښنه لري. دوی د حزب اسلامي یو پخوانی قومندان بشیر قانت د خلکو پر وژلو تورنوي. د تخار دغه اوسېدونکي زیاتوي په تازه پیښه کې د یاد قومندان د کسانو لخوا شپږ لمونځ کوونکي وژل شوي دي او خو د حزب اسلامي دغه قومندان دغه تورونه ردوي. د تخار ولایت د چاهاب ولسوالۍ یو شمېر اوسېدونکي وایي د دوی په سیمه کې طالبان نشته، خو د نامسؤوله وسلوالو له فعالیته سر ټکوي. په دغه ولسوالۍ کې په وروستۍ پیښه کې نامسؤوله وسلوالو د جمعې په ورځ پر لمونځ کوونکو ډزې وکړې چې له امله یې شپږ تنه ووژل او شپږ دېرش نور یې ټپیان کړل. د دغې ولسوالۍ اوسېدونکي د حزب اسلامي پخوانی قومندان بشیر قانت په دغه پیښه کې په لاس لرلو تورنوي. ما رفتم به نمایش ما قماندان نیم نگفته برای پایان ما تا این دین روز جمعه هم نخوندیم و آمدیم دین روز همیجا در حساب همی جنگ جنجال وطن به خاطر همی مثلا را روی کرد که این مولای محفوظ باید در مسجد نمانه. مسجد ها زخمی زخمی کرده برای مشاهده کنین عکاسی کنین ببینین های مرگ میترسی های خدا نمیترسی. این کار کی کرده؟ بشیر کرده. بشیر بشیر خانی گلبدین خانی راکتیار سه کی کلا بشناسین کلاگی بشناسین.
د چه اب ولسوالۍ د جومات امام وای هغه غوښتل د بې عدالتیو او قماندان بشیر قانت د کسانو د ناقانون کړنو په اړه خبرې وکړي چې د نوموړي قماندان کسانو پر جومات برید وکړ. نماز پیش جمع قضا شد، ما نماز نخواندیم، همی 300 نفر متواقی با صدها نفر دیگه در بیرون همراه اینا در حال مقابله است، با سنگ، با چوب، با بوت، با چبلق مقابله است و آنها را شهید کردند. شهیدا را در بالای سرک با پس از پاهاشان کشیده او طرف سرک خودشان انداختند. متنفذین و بزرگای ما را توهین کردند. لدی مخکې د جماعت امام د قماندان بشیر قانت په وړاندې جهاد اعلان کړی و. خود دغه قماندان پلاویان وایي د جماعت دغه ملا حق نه لري چې داسې څرګندونه وکړي. بسارنګول محول شوه که یا کفری ای آدم ها ثابت شوه با استدلال که ما علیه ای آدم جهاد کنیم. اگر کفر ثابت نمیشه این قسم آدم خطابتش درست نیست، امامتش درست نیست، حرفش درست نیست. د دغه ولسوالۍ اوسیدونکي وایي د قماندان بشیر قانت کسان له خلکو سره ناوړه چلند کوي، خو دغه قماندان دغه تورونه رد کړل. هر کس هر کوشه هر کس میکشه اینه متهم میکنن که فلانی کشت، در حالی که متعلق به من نیست. حتی در رام که پشت یک سنگ میخره میدنه ایده میگه همی سنگ آمیر بشیر همی جامانده بود که در سری پای از این خورد. این تیامات علیه ما سالاس یا میکنن و ما از این تیام از اینا باگ نداریم. ده چه اب ولسوالای اوسیدون که وی لروژه میاشتی وروز تا ده ولسوالای کبو نوی اوسیدون که ده نامسئول وصلوال لخوا وجل شویده. ده تیر پنجشنبه پر از هم یو ملا امام لحق وروز تا و وجل شو چه پدغ ولسوالای که ده نامسئول وصلوال ده فعالیت خبر وکړه. یو شمیر سرچینې وایي د فاریاب د غورماچ ولسوالۍ مرکز د طالبانو لخوا نیول شوی. په ولسي جرګه کې د فاریاب استازي وایي طالبانو تېره شپه پر یادې ولسوالۍ برید وکړ. اخوا د کورنیو چارو وزارت د غورماچ ولسوالۍ سقوط نه مني، خو زیاتوي چې په دې ولسوالۍ کې د افغان امنیتي ځواکونو او طالبانو نښتې روانې دي. د فاریاب ولایت غورماچ ولسوالۍ د یکشنبې په ورځ له غرمې مخکې طالبانو ونیوله. په ملي شورا کې د فاریاب ولایت استازي وایي طالبانو د شپې لخوا په دغه ولسوالۍ بریدونه وکړل او له سختې نښتې وروسته طالبانو دغه ولسوالۍ په خپله ولکه کې راوسته. بعد از سقوط چهار پوسته موفق شدن مرکز ولسوالی را تصرف بکنند. قماندانی امنیه ولسوالی د اختیار از اوناست. نیروهایی که در وجود اردوی ملی و سایر نهادها موجود بود و اونا عقب نشینی کردند در کمپی که اردوی ملی در وجود داره. دغه ولسوالی شاوخوا یو کال مخکې طالبانو نیولې وه چې امنیتي ځواکونو له هغې بیرته ونیوله، خو تر اوسه د دغه ولسوالۍ ټولې لارې بندې وې. مردم فاریاب کلش به می تشویش است که اولادش اونجا گروگان است و اگر به زودترین فرصت عملیات نکنن، ما میال شهید زخمی داریم، از اردو داریم شهید زخمی، یک 12 نفر شهید داریم زخمی داریم و یک 9 نفر هم شهید داریم و یک تعداد پوسته ها اخیر بله پولیسوج سقوط خورد. پخوانی پوځیان په امنیتی برخه کې د پیاوړې کړنلارې نشتون هیواد که د ولسوالیو د سقوط لامل بولی. از دیروز به این طرف به شدت در حومه ای ولسوالی جنگ است. نیروهای ما در اونجا مستقر هستند و تلاش داریم که حملاتی که از طرف دشمن است به عقب زده شود. دوی زیاتوي چې اوس به افغان پوځیان دغه ولسوالی په درانه لګښت سره تر خپلې ولکې لاندې راولي. قوای ما و یا پوستای ما حمایه عقبی ندارند و با وقت زمان اکمالات نمیشن و حمایه هوایی ندارن. اونا نقطه ضعف دشمن میفهمه، اون دموج حمله میکنه و امو ساحه را پس تصرف میکنه. غورماچ د افغانستان په حلقوي لاره پراته ولسوالی ده چې د وګړو شمیر یې شاوخوا 70,000 کسانو ته رسیږي. په ملي شورا کې د فاریاب ولایت استازي وایي د دغه ولسوالۍ سقوط د فاریاب، المار او قیصار ولسوالۍ به هم له امنیتي ګواښ سره مخ کړي. نور خبرونه هم لرو، خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم خراغلاس د روږدو کسانو په درملنه کې بدلون. په هلمند ولایت کې داسې روغتیایي مرکز جوړ شوی چې پکې د روږدو کسانو درملنه له اوبو سره کیږي. د دغه مرکز مسؤولان له اوبو سره درملنه د درملو په پرتله اغیزناک بولی.
لډیرو کوم ورځو را پدې خوا د نشي توکو د دود له نړۍ څخه را لیري سوی دی. دیرش کاله هیروین او تریاک څکولې دي. نوموړی د نه اولادونو پلار دی او د ډاکټر نجیب د حکومت پر مهال یو نظامی و. بالا خولاړو ایران ته د دې ځای در بدلی شوه پردېسي شوه. بالا د ستریا و د پردېسي مو تریاک شروع کړ. بازګل یو له هغه کسانو څخه دی چې د نشي توکو د پریښودلو په مخه ممکن لسګونه او سلګونه ځله اوبه پریښندل سوي دي. دا د درملنې هغه ډول دی چې د یاد مرکز مسؤلین یې د دوا پر ځای استعمالوي. په هلمند کې په نشي توکو د روږدو کسانو درملنه د اوبو په وسیله د دغه مرکز مسؤول خپله څلور کاله په نشي توکو روږدو او هغه تریاکس کوله. اوس دلته دا مرکز جوړ کړی دی او هغه کسان چې په نشي توکو باندې روږدي او غواړي د هغوی درملنه د اوبو په وسیله وکړي. تسویل کېږي چې دوی هره میاشت لسګونه کسان دلته چې څو میاشتې تر درملنې لاندې وي او یوازې د دوی درملنه د اوبو په وسیله کېږي، هغوی د نشي توکو څخه لاس اخلي او خپل اصلي ژوند ته ګرځي. زه خپله معتاده وم، تقریبا څلور کاله ما تریاک وڅکوله. یا څلور کاله بعد زه رالم په دغه مرکز کې، دلته ما درملنه وکړله او پرې مې ښووله. بیا چې مې پرېښووله، بیا مې دغه اراده وکړله چې مطلب ته د نورو مسلمانانو ته دا کومک ورسره وکړه. نه دی د یاد مرکز ډیری کارکوونکي هغه کسان دي چې دلته د نشي توکو د پریښودلو په موخه راغلي دي. د وارث په شان هغه چې د نشي توکو زهر یې له رګونو څخه د اوبو په وسیله له منځه تللی دي، اوس له نورو سره مرسته کوي چې له دې کرغیړن عمل څخه وژغورل سي. ناولې مې چرس کوله، د چرسو سره کرا کرا پخته شولم، وروینو وشو ته واوښتلم. اوس راغلی یم دا شپخانې کې مې ځان بستر کړی دی. هغه کسان چې دلته د درملنې په موخه راویستل کېږي، په لومړنیو ورځو کې په پښو کې زنځیرونه اچول کېږي. مسؤولین وایي دا کار په دې موخه ترسره کوي تر څو دوی خپل ځان او نورو ته زیان ونه اړوي، او دوی په دې فکر کې پاتې سي چې ولې د دوی عمل تر دې ځایه رارسولی دي. پروت یې په یو ساقیخانه کې پروت یې، بیا دلته راولو جوړې کړو، بیا د خپل بچیانو ته ولاړ شي. هغه په کلو کلو دلی دلی نه وي، نو دا خو ډېر د خوشحالۍ ځای دی. په نشي توکو د روږدو کسانو د درملنې یاد مرکز دوه نیم کاله وړاندې په کار پیل کړی دی، او له دېش څخه تر څلوېښت ورځو پورې په نشي توکو د روږدو کسانو درملنه کوي، او په هره دوره کې د کابو پنځوس کسانو درملنه ترسره کوي. دمګړۍ په یاد مرکز کې کابو نوي کسان تر درملنې لاندې دي. نور خبرونه هم لرو، خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام د میوند د 215 قلو اردو پخوانی قمندان له ډیری فساد سره د عدلي او قضایي مرکز د لومړنۍ محکمې لخوا له دندې د ناوړه ګټه اخیستنې له امله پر اتسه باندې 5 کالو بند او 4,000 افغانۍ جریمه محکوم شو. په دې محکمه کې د میوند قلو اردو د لواګانو دوه قمندانان هم پر 3 کالو بند محکوم شوي دي. د ملي اردو دغه قماندان او سرتیری له واکونو د ناسمې استفادې په تېره بیا په کابل کې د دغه قماندان د کور د ساتلو لپاره د دیرشو پوځیانو او 5 پوځي موټرو کارول او له ځان سره د قرارداد کوونکو د څه د پاسه 14 میلیون افغانیو ساتلو له امله محاکمه کېږي. امی ورتو را ما ایجاد کرده ایم از سیپر سیپر یک کارتش در جبه ماست، نه در جبه وزیر است، نه در جبه لوی درستیز است. ما قماندان کل اردوی مرکزی بودیم که در 34 ولایت افغانستان نیرو داشتیم. این اونمو وقت زمان جلالت ما به محترم ما که در هلمند رفتیم وضعیت مورده محاکمه وضعیت کردیم و من حیث قماندان باید محاکمه وضعیت میکردیم. نقاط قوی دشمنه تثبیت کردیم که کدام نقاط قوی دشمن است و نقاط ضعیف خود تثبیت کردیم که کدام نقاط ضعیف ماست. ما نقطه ضعیف خود پامیر خود یافتیم. در قسمت توزیع پول ما احساساتی نشوم. پول بله، پول به اساس پیشنهاد ما برآمد. یکی قانونی بود، غیر قانونی ما مسئول نبودم در اوجا. قماندان قدمی مادون چون پیشنهاد میکنه، پیش خود چون پیشنهاد نمیخوای حفظش میکنی، غیر قانونی است. چرا حفظ نشده؟ لدی سره سره محکمه د قضیه دریو تورونو ته برات ورکړی دی. این حکم قطعی نیست، در صورتی که قناعت نداشته باشه حق استیناف خواهی شما تا مدت 20 روز محفوظ است. اداری فساد په افغانستان کې د پرمختګونو په وړاندې لوی ننګونه بلل کیږي، لکه څنګه چې حکومت په دې وروستیو کې اداری فساد په جنگي ماموریت کې د افغان ځواکونو د بریالیتوب خنډ بللی.
د خبرونو دوام تر لګزند وروسته. د خبرونو دوام د کابل د نهمې ناحیې د ترخیلو په سیمه کې د وسلوالو کسانو په نښته کې څلور تنه ټپیان شول. شاهدان وایي دا نښته د ځمکې د ویش پر سر رامنځته شوه. دغه پیښه هغه وخت رامنځته شوه چې د ښاغلي منصف د کورنۍ غړي د ځمکې د ویش لپاره ورغلي وو. دا ټپیان خپلوان ادعا لري چې د دوی د تره زامنو د میراثي ځمکې د ویش په پلمه د پیښې ځای ته وربللي وو چې له لفظي شخړې وروسته یې پرې ډزې وکړې او څلور تنه یې ټپیان کړل. موږ چې کله ورغلو چې دوی مسله کسان درولي دي، موږ غوښتل چې ځان وباسو. په دې ایستلو کې د موږ یو تره زوی باندې حمله وسوله، د اختطاب چې موټر کې اچاو. یو ګروپ نور چې پاکستان نومېږي، سره له زمنو یې مسله یې موږ ته کېنولي وو. موږ ته یې مسله کېنولي وو چې موږ څنګه ورورسېدلو. یو د تره زوی د ما د تره مسی وو چې امین نومېده، په هغه باندې یې حمله وکوله چې تښتاوه یې. د کابل پولیس وایي دا پېښه به وڅېړي. به این بچه خود گفتم که بدر فرار کنی، اینجا میکوش کالگی. دو نفر ما در شفاخانه زخمی است، مرمی خورد. خود ما به این پای به تکلیف بودیم آگاه شد. با کابل که دی جنایی پیخو زیادوالی جدی اندیخنی را مسته کردیم. لکه سنگه چی کابل خاریان تل پولیس ده پلازمین دمنی دی تنگیخت بکار که پا به پا میتوره نوی. امریکا متحد ویلتونو ولسمشر د توکم پالو په لاریون کې د تاوتریخوالو په غندلو کې له نیوکو سره مخ شوی. د لاریون پر مهال یو ځوان له خپل موټر سره پر خلکو برید وکړ چې په ترڅ کې یو تن ووژل شو او نولس نور ټپیان شول. ولسمشر ټرمپ په دغه لاریون کې تاوتریخوالی غندي، خو د توکم پالو په اړه څه نه وایي. د امریکا په چارلو تیزویل ایالت ښار کې د سپین پوستو او د هغوی مخالفینو ترمنځ لاریون په تاوتریخوالي واوښت. یو شل کلن ځوان خپل موټر په لاریون کوونکو وروست چې په دغه ځای کې ډیر کسان وویرېدل. ما ولید چې موټر زموږ په لوري په چټکۍ راغی. ما ته هم حیرانوونکی و، ځکه چې د موټر سرعت باید په هغه اندازه نه وای. کله چې د موټر سرعت ګړندی شو، ځان مې څنډې ته کړ او خلک هم تر موټر لاندې شول. د دغه شکمن کس مور وایي هیڅکله هم نه پوهېده چې زوی یې د دغسې کار هوډ لري. زه پوهېدم چې هغه لاریون ته ځي. هڅه کوم چې د زوی د سیاسي فکر نه لرې واوسم. خود امریکا یو شمېر سناتوران او اوسیدونکي وایي ولسمشر ډونالډ ټرمپ باید د سپین پوستو توکمو پالنې کلمه کارولې وای او د دوی دغه کړنه یې غندلې وای. د ایران پوځ به د بهرنیو عملیاتو لپاره ډیره بودیجه ترلاسه کړي. د امریکا د بندیزونو په غبرګون کې د ایران د ولسي جرګې په تازه مصوبه کې د سپای پاسداران ډلې ته 2000 میلیارډه تومان ځانګړي شوي دي. لمر تلویزیون څخه خبرونه هم دومره وو. په طلوع نیوز کې د خبرونو دوام او په سر کې اقتصادي خبرونه. ټاکل شوې د کامیار هوایي شرکت د یوې 300 ډوله بوئنګ الوتکې په واسطه هند ته د تازه میوو لیږد پیل کړي. ولسمشر غني امر کړی باید په یوه اونۍ کې د افغانستان 120 تنه تازه میوې د هند بازارونو ته ورسول شي. اخوا بزګر وایي دغه کار به د تازه میوو له خوسا کېدو مخنیوی وکړي. ارګ وایي چې د هند او افغانستان د هوایي دهلیز له لارې د سوداګرو د توکو د لیږد رالیږد ښه والي لپاره به ډېر ژر د کامیار له یوې الوتکې هم کار واخیستل شي. کارګو د ازموینې په مرحله کې ده، ځینې تخنیکي ستونزې موجودې ولې. هغه جلسه چې د رئیس جمهور په حضور کې ترسره شوله، پر ستونزو باندې بحث وسو. ډېر ژر به کامیار هم د کارګو په برخه کې فعالیت پیل کړي.
له کابل او کندهار به منظم پروازونه ول. تاریخ 7 اگست شروع میشه و هفته یک پرواز منظم از کابل انجام میشه به دیلی و یک پرواز هم از قندهار انجام میشه به طور منظم اسکیجولی. حضرت گل په کندهار کې بڼوال دی، خو سي د خپل خټکی لپاره د بازار د نشټوالي له امله د محصولات کابل ته وړي دي. د وای چې کهن ته د تازه میوې صادرات لار اوار شي ډیره ګټه وکړي. موږ ته وړي را خرڅي او په کټه کې واچي بل موږ ته لاس موږ ډیر په کټه دي. کاردا د تیار په کابل میدان کې ولاړه ده او همدلته ده، نو په دې خاطر باندې دوی په شخصي لحاظ باندې په شخصي ارتباطاتو باندې تر اوسه پورې کامیار. اخوا د سوداګرۍ او صنایعو خونی مسولین وایي چې ولسمشر امر کړی دی چې باید د حامد کرزي په نړیوال هوایي ډګر کې د معیاري سړو خونو د جوړېدو زمینه برابره شي. را سره په سټډیو کې د اقتصادي چارو کارپوه محب الله شریف صاحب دی چې په دې اړه ورسره خبرې اترې لرو. شریف صاحب، تاسو ته ښه راغلاست وایم. سلوړی اوسې. په سر کې که د هوایي لارې په اړه ووایي، په تیرو وختونو کې یا په دې نږدې وختونو کې کله چې دغه بهیر پیل شو، بزګرو ته او سوداګرو ته تاوانونه هم ورسېدل. اوس بیا هم ویل کېږي چې د کامیار د شرکت په مرسته دغه بهیر پیلېږي. څه فکر کوي، دغه بهیر به ګټه وکړي او که به بیا هم له ستونزو سره مخ شي؟ د هر څه نه مخکې خپرېنې کې تاسې او درنو لیدونکو ته وړاندې کوم، په رښتیا کله چې زموږ لپاره دا خبر ډېر په زړه پورې وه چې واموریدل چې یو هوایي دهلیز به د افغانستان او د ډیلي ترمنځ دغه سوداګریز توکي سره لیږدوي او یوه داسې بیړنۍ لاره پیدا شوه چې د نورو بدیلونو په شکل باندې موږ ته دردي اسانه وه. زموږ هغه میوې چې ډېر سریع الفساد یعنې ډېرې تیزې خرابیدونکي دي، کولی شي د دغې هوایي لیکې له لارې په اسانه باندې د هند هیواد ته واستولی شي، اولته یې خرڅلاو ته لاره هواره کړی شي. بیا د هغې نه وروسته هغه وخت موږ سخت ناهیلي یا زړه توري شو چې داسې خبرونه پکې راووتل چې دا نه کېږي، ستونزې لري او تر ټولو لو ورانه پیښه دا وه چې زموږ ځینې میوې خرابې شوې. دا زموږ هغه هیله وه چې د میوو د خرابۍ نه مخکې ټولې چارې ورته تنظیم شوې وای، اړوند ادارو د زړه له کومې کار کړی وای، د افغانستان د حاصل او د افغانستان د حاصل نه د ګټې اوچتولو په خاطر باندې کار شوی وای. اما متاسفانه داسې ونه شول که اوس هم موږ وکولی شو هغه مشکلات یا هغه خنډونه چې په دغه لاره کې وجود یې درلود د خصوصي شرکتونو په مرسته، د خپل ملي شرکت آریانا په مرسته او د دوی په خوا کې د نړیوالو شرکتونو په مرسته، حتی د هند نه په دې کې مرسته وغوښتلی شي چې د افغانستان سره د هوایي لیکې په ارتباط باندې داسې مرسته وکړي تر څو په دغې زماني مقطع کې بالاخره موږ تاسو داسې یو حالت ته ورسیږو چې د افغانستان خصوصي او ملي شرکت وکولی شي دغه بار په غاړه باندې واخلي. په اول وخت کې دا یوه ویره وه چې دغسې یو حالت به رامنځته کیږي او دغه شرکتونه به امادګي نه لري، دلته به هم منظم تدابیر نه وي نیول شوي، اړوند ادارې تجربه نه لري. دا یوه نوې تجربه ده چې موږ تاسې کوو او دا چټک عمل ته ضرورت لري، ډېر دقیق پلان ته ضرورت لري، ځکه دا پروازونه دي. دا داسې نه دی چې تاسو یو لارۍ درولی شئ او چې کله ډکه شوه بیا در روانه شي. دا د هوایی نړیوال توریزم سره ربط لري او د هغې کله چې دا ټایم یا به اصطلاح الوتنه سکیجول کیږي، تقسیم اوقات او مهالویش ټاکل کیږي، باید په هغې وخت کې هر څه تیار وي. دغه کار جدي مدیریت ته اړتیا لري. په سر کې اوس باید د دې بهیر د پخوانیو مسؤولانو په برخه کې کوم بدلون راشي او که نه، ځکه که پخواني مدیران وي کېدای شي چې بیا هم داسې ستونزې رامنځته شي؟ نه، یوازې دا چې د هغوی په ارتباط باندې باید یوه هر اړخیزه پلټنه ترسره شي، بلکې موږ تاسې د خپل هیواد او د خپل بازګر او د خپل دیقان په وړاندې مسؤلیت لرو. کله چې د هغه میوه او د زحمتونو ټوله سرمایه په هوایي ډګر کې خرابیږي، هر هغه څوک چې په دې مسئله کې مسؤول وپېژندل شي، نه یوازې دا چې باید له دندې ګوښه کړی شي، باید عدلي او قضایي تعقیب دغې وشي تر څو د ده لپاره یعنی داسې یوه جزا وي چې دی په خپل عمل باندې وپوهېږي چې ده څه کړي. د دې په خوا کې هغه څوک چې د دې نه وروسته غیر مسؤولانه حرکت کوي، نه غواړي په ملي پلان کې د افغانستان د ملي اقتصاد په انکشاف او پراختیا کې په صحیح او کاري ډول باندې ونډه واخلي، باید له مخې ګوښه کړی شي تر څو داسې یو څوک راشي چې د دغه خلکو غمه وخوري او هغه څه چې ورته په کار دي، د پوهاوي په ارتباط، د نړیوالو اړیکو په ارتباط، د حتی د هوایي ډګرونو کې د سړو خونو په ارتباط، دغه ټولې خنډونه او ټول مشکلات باید د دې مخ نه لرې کړی شي. که لرې نه کړی
کړی شي دغه دالیز زموږ ستاسو بیګټی کیږي او هغه اغیزه او هغه تمه او هغه د بدیل په شکل باندې چې موږ د یوې لارې په شکل ورته سترګې په لاره بیا دا هیلې د خاورو سره خاورې کیږي او تر دې خطرناکه دا ده چې په راتلونکي کې په حکومت باندې باور له منځه ځي. یو بزګر بیا نه غواړي چې په هغه وعدو باندې نور کار وکړي چې د حکومت له طرفه یا لږ تر لږه د اړوند ادارو له طرفه هغوی ته وعده ورکول کیږي. اوس دوه ډول نظریات شته دي. یو شمېر نظریات له دې کار سره موافق دي، ځینې نور بیا بیخي مخالفت لري. دغه بهیر پیل شوی نه و چې دوی مخالفتونه کول. داسې لارې چارې په نورو هیوادونو کې هم عملي کیږي او کنه، او که په سم ډول عملي شي څه فکر کوي څومره به ګټه وکړي افغانستان ته؟ تاسو له دې بهیر سره موافق یا او که مخالف؟ دا ډیره یوه مهمه مسئله ده چې اکثره وخت زموږ افغانان یو بد عادت چې په موږ کې دی، یو شی نوي ازمویلي د هغې بد وایي، یا د دې په خاطر بد وایي چې حکومت عملي کړي زموږ چې څوک د حکومت بیرون وي هغه یې بد وایي، یا دا ده چې بیرون یو څوک ښه پیشنهاد وکړي په حکومتي ادارو کې هغې ته په بده سترګه کتل کیږي. دغه عادت په موږ کې شته دی او دا باید د مخې نه لرې کړو. که چیرې د دغې هوایي دهلیز په ارتباط باندې موږ تاسې رښتیا پلانونه ولرو، کاري اجراءات پکې ولرو، اړوند ادارې ښه همغږي ولري، خصوصي سکتور او په ځانګړې توګه زموږ په اداراتو کې د سوداګرۍ خونو اداره د حکومت د چارواکو او د بزګرانو او د قانونو ترمنځ یا د سوداګرو ترمنځ لږ تر لږه ښه همغږي رامنځته کړي او عامه پوهاوي کې هم خپل اصلي رول ولوبوي، او د دې په خوا کې حکومتي نور چارواکي چې زموږ ستاسو خصوصي هوایي شرکتونه او په ملي شرکت پورې اړوند چارې دي دا هم ښې ورته تنظیم کړي. زه فکر کوم دا یو ډېر ښه بدیل دی او د هر داسې فرصت نه چې زموږ ستاسو 40 سلنه میوه هم وایستلی شي موږ هغې ته په ښه سترګه ګورو، تر څو په دغه ډول باندې موږ تاسو پیل وکړو، د خپلو ناکاره یا د ضعف د نقطو نه عبرت واخلو، د خپل قوت نقطې اضافه کړو، بالاخره د خپل ضعف نقطې اصلاح کړی شو. اما دا په هغه صورت کې کیږي چې د دې لپاره یوه ملي ستراتیژي وجود ولري، چې تر اوسه پورې زه چې څومره ګورم د اکثریتو اداراتو ترمنځ دغه نه همغږۍ بالاخره زموږ سوداګر ناهیلی کړی دی. هغه سوداګر چې خپله ټوله سرمایه په دې باندې کارولې وه چې د هند نه به یوه ښه ګټه ترلاسه کړي، یعنې ډېر زیات سلنه د ده میوه د خرابۍ سره مخامخ شومه، څنګه به وکولی شو دغه خنډونه نور د مخې نه لرې کړو او د دې نه په صحیح شکل باندې کار واخلو؟ زه په خلاصه ډول دومره ویلی شم چې که چیرې ښه تدبیر ولرو او په رښتینې ملي افغاني روحیه باندې په مسلکي ډول دغه چارې ته کار وکړو او پرته د تبعیض نه ګټه تي اوچته کړو، زه فکر کوم د افغانستان لپاره به ګټوره تمام شي. اوس د هیواد له بیلابیلو ولایتونو څخه میوې راټولیږي، وروسته بیا کابل ته راوړل کیږي او د کابل د وای ډګر له لارې بیا هندوستان ته لیږدول کیږي. په افغانستان کې یو شمېر ولایتونه دي چې ډېرې میوې لري، که په دې برخه کې حکومت ښه پلان ولري یا ځانګړی پلان جوړ کړي په دغو ولایتونو کې هوایي ډګرونه وي، هلته بزګر یا بڼوال کولی شي چې میوې حتی په ونو کې هم وساتي چې ژر خراب نه شي او کله چې انتقالوي هماغه ورځ کې بیا میوې ټولې کړي، څومره دا ګټه کوي؟ څو شیونه دلته ډېر موږ ته ثابت شول چې مشکلات موږ درو. اول د پیکینګ یا د کارتن بندۍ نه نیول یې چې غیر مسلکي ډول باندې شوي وو، لږ دې په غیر مسلکي شکل شوی دی، یوه همغږي وجود نه درلوده د زون د ولایتونو په خپله د زون ترمنځ بیا د زون او د مرکز ترمنځ دا بالکل نه و شوي، او همدا لامل شو چې اکثره ځایونو کې زموږ ستاسو میوې خراب شوي. که چیرې په درې سو یې وویشو، زه فکر کوم د حل لارې ته ځو. یو، په هغه ولایتونو کې چې موږ تاسو زیاته میوه لرو او په هند کې د هغه لپاره مارکیټ موجود دی، تر ټولو مهمه خو دا ده چې موږ هلته هوایي ډګر ولرو. که چیرې دا نه کیږي، نو لږ تر لږه اړوند زون ته باید انتقال شي، او په اړوند زون کې باید د دوی لپاره د پرواز یا د الوتنې ټول سهولت موږ ورکړی شو. حتی د زون په هوایي ډګر کې باید دوی ته سړی خونې موږ تهیه کړی شو، چې که چیرې دومره میوه انتقالیږي چې په یوه وار یا په دوو وارو دا نه پورته کیږي د الوتنې د توان نه بیرون وي، یو خدا دې چې بدیل پرواز باید ورته ومومو، او بل دا چې د پسړو خونو کې ځای په ځای شي. که چیرې داسې نه کیږي، بیا د دغې ټولو میوو داسې سیستم باید رامنځته شي، داسې یو سیستم باندې کار وکړو چې د سوداګرو او د مرکز ترمنځ یو رښتینې همغږي وي. که چیرې دوی یو شی انتقالوي، باید داسې نه وي چې د لارې زحمتیه وي، دلته په هوایي ډګر کې د لمر مخې ته یخي وي او هر څه دلته لمانځه ولاړ شي. بیا زه فکر کوم د پیل له نقطې له موږ تاسو په زیان کې یو، په روانه هم په زیان کې یو، کله چې تم کیږو په هوایي ډګر کې هم په زیان کې یو. کله چې دغه میوه بیا خارج ته استول کیږي چې نیمه خراب وي نیمه جوړه پاتې وي، هغه په هغه هیوادونو کې زموږ ستاسو مارکیټ له منځه وړي، زموږ ستاسو د میوې شهرت ته ضرر رسي، او هغه ګټه چې موږ ته تمه لرو یې نشو کولای. نو بیا دا مفید نه تمامیږي که چیرته په مسلکي او حقیقي ډول ترسره نشي. بله موضوع چې دا اوس روسیه هم غواړي چې د اواله لارې له افغانستان سره د تازه میوه او د وچو میوه سوداګري ولري، همداراز یو شمېر عربي هیوادونه هم غواړي چې د تازه میوه په برخه کې له افغانستان سره سوداګري ولري.
اوس دغه بهیر چې دلته پیل شو او په سر کې لستونزو سره مخ شو، څنګه چې تاسو هم وویل چې په افغانستان کې د بزګرو اعتبار ته زیان رسوي، که دغه بهیر بریالی بهیر نه وي څه فکر کوي د نورو هیوادونو په خاص ډول د روسیې او همداراز د عربي هیوادونو هلته هم سوداګر د افغان سوداګرو سره تړونونه دوی لاسلیک کوي، دوی به اعتبار وکړي چې دغه کار وکړي افغانستان سره یا دغه سوداګري وکړي؟ همدغه مهم لامل و چې زموږ چیغې دا وې، زموږ ډېرې زیاتې زارۍ حکومتي اداراتو خصوصي اداراتو ته دا وې چې ګورئ، دغه اول انځور چې تاسو د افغانستان د میوو نه یا د هغې د لیږ نه یا د دغې هوایي دهلیز نه نړۍ ته ورکوئ یا لږ تر لږه د سیمې هیوادونو ته ورکوئ، په ځانګړې توګه په عربي نړۍ کې موږ تاسو ډېر یو ښکلی بازار لرو. د عربي نړۍ په خوا کې په روسیا کې او د روسیې په شاوخوا هغه هیوادونو کې چې پخوا د شوروي د اتحاد غړي هیوادونو، په دې کې ډېر ښه بازارونه شته. د همدا لامل و چې زموږ فشار دا و چې د هند سره باید زموږ معامله بدون د خنډ وي، حتی که په اول وخت کې زموږ ډېره زیاته ګټه هم پکې مطرح نه وي مشکله نه ده. د دې په خاطر باندې چې دغه دهلیز ایجاد کړی شي، دغه سنت او دغه طریقه د افغانستان د ولس لپاره او په دې سیمه کې یوه طریقه وګرځي ومنل شي او خلک اعتماد پرې وکړي. زه یو تاجر یم په عربي نړۍ کې او په روسیه کې، کله چې زه د هند سره ستا ناکامه تجربه وګورم، زه نه غواړم ستا سره نور قرارداد وکړم یا داسې هوکړه لیک ته در سره ولاړ شم چې ستا په میوو باندې زه خپل بازار ودروم، ځکه زه تاجر یم. ما ته دا نه ده مهمه چې تا افغان باید خامخا د تانه واخلم، هر هیواد چې وکولی شي ما ته میوې ورسوي د هغې سره زه قرارداد کوم. همدا لامل و چې زموږ ډېرې چیغې دا وې، او اوس مو هم یعنی زور هم دا دی، تمرکز هم دا دی چې افغان حکومت اړوند ادارې او په ځانګړې توګه د سوداګرۍ خونې باید د ابتکار نه کار واخلي، د افغانیت نه کار واخلي، د مسلکیت نه کار واخلي، او د خدای په خاطر باندې د دغې ولس د دغې بعدې ورځې نه نور بالاخره په اقتصادي خپلواکۍ باندې موږ تاسو کولی شو له دغې بعدې ورځې ووځو. بله لار نه لرو، ټول عمر ټوپک، ټول عمر وینې او ټول عمر جګړه او منافق سیاست نشي کولی زموږ ستاسو د دې ولس اصلي حالت ته بدلون ورکړي. نو موږ مجبور یو چې پلان ولرو او همغږي رامنځته کړو، او د دغه قراردادونو په ارتباط باندې چې اوس موږ په هند کې لرو دا د عملي بیلګو په شکل باندې عربي نړۍ او د روسانو سره په میز باندې کېږدو، د هغوی سره تر دې پراخه قراردادونو ته تیار شو، بیا به د موږ دپاره څو ښېګڼې ولري. او کومه میوه چې موږ تازه استولی شو د هغې تازه بازار به وي، کومه میوه چې موږ تاسو په مسلکي ډول وچه کړو او مسلکي پیکینګ او د کارتان بندي د هغې وکړو، د هغې لپاره به هم بازار وجود ولري. یعنی د افغانستان د بزګر نه نیولې ته سوداګر او بالاخره تر ملي اقتصاده به زموږ ستاسو ګټه نه ضایع کېږي، اما دا زحمت ته ضرورت لري، کاري پلان ته ضرورت لري، او مسلکي کسانو ته ضرورت لري، او تر ټولو زیات افغانستان او د افغانستان اقتصاد ته ژمنتیا ته ضرورت لري چې د حکومتي ادارې نه نیولې تر بزګره پورې باید په ټولو کې دغه اراده او دغه روحیه متاثر شي. د وروستۍ پوښتنې په توګه کراته وایي، دغه بهیر که له ځنډ یا خنډ سره مخ کیږي، په افغانستان کې خو بزګر او سوداګرو ته زیانونه رسیږي، د دوی میوې خوسا کیږي، په بهرنیو هیوادونو کې له تړون کوونکو سوداګرو ته یا بهرنیو سوداګرو ته څه ډول تاوانونه رسیږي هلته بیا چې په وخت میوه ورته نه رسیږي؟ دا ډیره مهمه مسله ده، ځکه هغه د خپل مارکیټ سروې کوي او د خپل سروې په اساس تاسو سره قرارداد کوي. که چیرې ته د هغه د مارکیټ د اشباع کولو یا د مړولو لپاره میوه ورته ونه شي رسولی، د هغه لپاره بیا دا نه ده مطرح چې د دوهم ځل لپاره ستاسو سره په همدې معامله باندې مخکې ولاړ شي، بلکې موږ به بیا د اوږدې مودې لپاره دې ته اړتیا ولرو چې یو ځل خپل بد شهرت له منځه لرې کړو، بیرته خپل اصلي څیره بازار ته ورکړو، او خلک بیا په موږ باندې اعتماد وکولی شي. اما اوس موږ تاسو یوه سپینه پاڼه لرو، په صحیح مسلکي ډول که چیرته حرکت وکړو، موږ دې ته ضرورت نه لرو چې د خلکو سوء تفاهم یا د افغانستان په ارتباط باندې بدګماني له منځه یوسو. بیا د افغانستان په ارتباط باندې به یو ښه شهرت وجود ولري، یو ښه نوم به وجود ولري، او یو مارک به موږ تاسو ولرو چې کله زموږ ستاسو میوه بازار ته رسیږي، دې ته به احتیاج ونه لري چې کاذب مارکیټینګ ورته وشي، بلکې خپله میوه به د خپل ځان لپاره مارکیټینګ کولی شي. ډېره مننه شریف صاحب، هرکله راشه. نور خبرونه هم لرو خو تر لږ ځنډ وروسته. د خبرونو دوام، د کرنې او اوبو لګولو وزارت وایي په روان کال کې بزګرو ته 1500 ټنه د زعفرانو پیاز ویشل کیږي. دغه وزارت زیاتوي په روان کال کې به د زعفرانو حاصلات 8 ټنو ته ورسیږي. اخوا یو شمېر بزګر د حکومت پر نه ملاتړ نیوکه کوي. افغانستان د ښې هوا او اوبو له اړخه په سیمه کې د زعفرانو کښت لپاره مخکښ هیواد بلل کیږي. یوه میاشت وروسته د زعفرانو کښت پیلیږي او ښایي سږ کال په هیواد کې په 3000 هکتار ځمکه زعفران وکرل شي. ما امسال میزان تولید زعفران در افغانستان تا سقف 8 تن یا 8000 کیلو بلند ببریم.
ما انتظار به می داریم و تلاش هایم که صورت گرفته از آدرس وزارت زراعت آبیاری و مالداری بر می است که ما بتاریم تولید با کیفیت زعفران افغانستان بلند ببریم. اوس محل په نړیوالو بازارونو کې یو کیلو زعفران په 1800 ډالر پلورل کیږي چې د زعفرانو لوړې بیې بازګران هم دغه کښت ته لیواله کړي دي. عبدالنقیب هم بازګر دی چې له 50 کلونو راهیسې په خپله ځمکه زعفران کري. دای وایي که حکومت ترې ملاتړ وکړي کولی شي چې په ډېره ځمکه زعفران وکړي. همکاري وزارت زراعت برای ما خو اشد ضرورت است، اما متاسفانه دیگه که خود مدیریت کوپراتیف که مربوط به ولسوالی ما ماست خودشان هم اجازه نمی کارا را ندارند. باور کو دسترس هیچ ندارند. د کرنې او اوبو لګول وزارت د معلومات له مخې دغه وزارت د زعفرانو د کیفیت معلومولو په موخه هرات ولایت کې یوه معیاري ازمایښت خونه جوړه کړې. چارواکي زیاتوي چې دغه ازمایښت خونې موخه به هرته د افغانستان با کیفیت زعفرانو صادرول دي. تر ولسم میاشتو پورې به د کاپیسا سیاد پول ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د حکومت اجرایي رئیس وایي په کاپیسا کې به یو ترانزیټي سړک هم جوړ شي. اخوا د ټولګټو وزارت وایي د سیاد پول د جاپان هیواد په مرسته جوړیږي. سیاد پول د کاپیسا ولایت په سیاد ولسوالۍ کې چې د هیواد یوه تفریحي سیمه ده جوړیږي. له همدې امله حکومت په پام کې لري چې دغه پول په داسې ډول جوړ کړي چې د خلکو ترانزیټي او د تګ راتګ ستونزې اوارې کړي. د ملي یووالي حکومت اجرایي رئیس د دې پروژې د کار د پیلېدو پر مهال وایي د هیواد د یوه ملي پارک په نوم د سیاد نومول هم د حکومت په پروګرامونو کې شامل دي. یک پروژې بزرگ زیربنایی است، با شیوه نو ساخته میشه و ظرفیت خوب داره، با تناژ بلند وسایط ازی عبور و مرور میتانه و در وصل کردن ولایت پروان، کاپیسا و کابل ای پل یک ظرفیت اضافی است که ایجاد شده. در ټولګټ وزارت وایي چې د سیاد پول طرحی کار تر دې وړاندې د دغه وزارت لخوا ترسره شوی دی او د هغه د جوړېدو د کار لپاره یو افغاني شرکت ګمارل شوی دی. در کنار ای که شش ولسوالی های ولایت کاپیسا را، یعنی کاپیسا را با مرکز و ولایت های همجوارش وصل میکنه، یک نمای بسیار زیبای در قسمت پارک سیاد ایجاد میکنه و همچنان مشکلات های عمده همتان عزیز ما که در روزه های تفریحی در پارک سیاد میره میتونن از این پول ما استفاده کنن. دا په داسې حال کې ده چې د شنبې پر ورځ د نجراب پل چې د ټولګټو وزارت لخوا جوړ شوی دی او د غرض یو بل پل چې د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزارت لخوا جوړ شوی دی هم ګټې اخیستنې ته وسپارل شول. خو د ټولګټو وزارت وایي چې په دغه ولایت کې د ترانزیټي او سوداګریزو ستونزو د اواري لپاره اړتیا ده چې د سیاد پل په لوی ظرفیت سره ورغول شي. په تخار ولایت کې د آمو سیند پر غاړو د یو شمېر ولسوالۍ اوسېدونکي وایي د استنادي دیوالونو د نشتون له امله هغوی ته کرنیز زیانونه رسیږي. دوی زیاتوي حکومت له 50 کلونو راهیسې ژمنه کوي چې دغه استنادي دیوالونه به جوړ کړي، خو تر دې دمه کوم کار نه دی شوی. د کوکچې سیند د شاوخوا اوو ولسوالیو له منځه 15 هغه د آمو سیند پر غاړه له تاجکستان سره پوله لري. خو د دغو ولسوالۍ اوسېدونکي وایي 15 کاله کېږي چې حکومت له خلکو سره د آمو سیند د غاړو د کلکولو ژمنه کوي څو د دوی د ځمکو د خرابېدو مخه ونیول شي، خو تر اوسه دا ژمنه نه ده عملي شوې او سلګونه جریبه ځمکه د سیند د اوبو تر څپو لاندې راغلې ده. اونا بزر خودشان بزر دیوال کرده که تمام مردم این طرف دیوال نیست، ده هزار زمین جا برادر او برادر رئیس کسی دولت برادر ایتا دستجوی نمیکنند. دریا سال به سال 1000-2000 متر زمین تخریب میکنند، اینجا 20000-30000 جریب زمین است، زمین های زراعتی از بین میره سالانه، دولت هیچ توجهی در این باره نداره. اونا تحکیم کردن، اونا دروازه شاندن، آب به اساس ضرورت خود او طرف ماندن، ولی طرف بدون کنترل است، آب بدون کنترل مین بینن تخریبات بیشتر در ازی. اخوا د تخار ولایت د سرحدونو رئیس هم د کوکچې سیند د شاوخوا ولسوالۍ د ځمکې د یوې برخې پر خرابېدو په اندېښنې سره وایي چې په ځلونو یې د دغه ولایت ځایي چارواکي پر دې ستونزه خبر کړي، خو تر اوسه په دې برخه کې پاملرنه نه ده شوې. نوموړی د شقله ولسوالۍ د عرب کاکل سیمې یادونه کوي چې په وینا یې د ځمکو ډېره برخې اوبو وړې او د تاجکستان له خاورې سره یو ځای کړې ده. بیش از 30000 جریب زمین ما از خاک افغانستان طور ناخواسته بر اثر تخریب دریای آمو، طغیان های پیاپی دریای آمو یا به بستر آمو تبدیل شده یا به خاک تاجیکستان وصل شده. بلخوا په تخار کې د آمو سیند د حوزې اداره وایي د آسیایي بانک په مرسته د آمو سیند د غاړو د کلکولو بهیر په ینګې قلعه ولسوالۍ کې د 50 کیلومترو په اوږدوالي سره پیل شوی دی. پروژه های بزرگ تحکیماتی
فعلا مثلا ما میتونیم از پروژه تحکیماتی یتیم تیپه که سوال داری امور داری جریان داره کارش تحکیم میکنه از اون نام ببریم که و هزینه 18 میلیون دلار تحکیمات 5.6 کیلومتر در تحکیمات جریان داره کارش. د تخار ولایت اوسیدونکو وایي چې حکومت د آمو سیند د غاړو ټینګښت پام ونه کړي، د تاجکستان لوري ته د سیند د غاړو د کلکوالي له امله به د سیند اوبه د تخار د سرحدي ولسوالیو پر خورا شي او خلکو ته به درانه زیانونه واړوي. ژر د کونړ پر سیند د برېښنا بند د جوړېدو لپاره فني څېړنې پیل کړي. د کونړ والي چین ته د سفر پر مهال وایي دغه هېواد غواړي د کونړ بند د جوړېدو په برخه کې له افغانستان سره فني مرستې وکړي. اخوا د کونړ امنیتي چارواکي له امنیتي چمتووالي خبر ورکوي. کونړې سیند څپاند څپې او د مستۍ شورې پر دې سیند چین هېواد د برېښنا بند جوړېدو لپاره په نږدې راتلونکي کې سروې کوي چې د 1100 میګاواټه برېښنا د تولید ظرفیت به ولري. د کونړ والي وحیدالله کلیمزي چین هېواد ته 13 میاشت سفر کړی و چې هلته ورسره چینایي چارواکو یادې ژمنې کړي. چینایي حکومت دې ته ژمن دی چې د شپږو میاشتو په موده کې به د کونړ په سیند باندې په دوو درېو نقطو کې د بندونو د احداث لپاره به مطالعه کو، سروې به تکمیلیږي او ډیزاین به جوړیږي د بندو. دا یو ډیر قوي د افغانستان هغه د سندو څخه دی چې ډیره تعداد په ډیر اندازه پرې فرمان اوبه لري او د دې څخه همیشه د په ګاونډي هیوادو خلاف دغه حرف ته د افغانستان او د بین الملل استفاده ځن کړې ده. کونړیان سترګې په لاره دي چې په دغه ولایت کې څومره ژر کیدلای شي د لوی برېښنا بند جوړېدو چارې پیل شي. نن سبا زمانه د کمپیوټر ده، د کمپیوټر سره ډېرې ستونزې حلېږي. دا چې برق نشته دی، فابریکې نشته دی، بېروزګاري ورسره زیاته ده. د کونړیانو لپاره نه بلکې د ټول افغانستان لپاره، او که دې باندې یو بند جوړ شي بلکې دوه بندونه پرې جوړ شي څومره چې په دې باندې کار کیږي د کونړیانو دپاره بلکې د ټول افغانستان دپاره په ګټه دی. الحمدلله په کونړ کې، په ټول افغانستان کې، بلخصوص په کونړ کې موږ دومره اوبه لرو. که چیرته دا په کار باندې راشي نو د دې برېښنا یوازې دا نه چې د افغانستان لپاره بلکې د ګاونډیو هیوادونو ته موږ همدام ورکولی شو. که څه هم افغان حکومت د کونړي سیند له دغه څپان د څپو کومه ګټه نه ده پورته کړې، خو همدا بیا د کابل له سیند سره په ننګرهار کې یو ځای کیږي او پاکستان هیواد پرې لوی برېښنا بندونه جوړ کړي چې پراخه ګټه ترې پورته کوي. وبلیدل شي چې حکومت پر خپلې دې تازه ژمنې چې پر دغه څپان د سیند د چین په همکارۍ لوی برېښنا بند جوړوي څومره ژمن پاتې شي او څومره ژر به یې چارې پیل شي. زیار یاد، طلوع نیوز، کونړ. د ملګرو ملتونو د خوړو د نړیوال سازمان لخوا د کرنې وزارت یو شمیر کارکوونکو ته څلور ورځنی روزنیز ورکشاپ جوړ شو. په دې ورکشاپ کې د اوبو پر معیاري مدیریت خبرې اترې وشوې. د کرنې وزارت مسؤولان دغه ورکشاپ د اوبو په مدیریت کې اغیزناک بولي. د غونډه د ملګرو ملتونو د خوړو نړیوال سازمان د هیواد د اوبو مدیریت او حسابدارۍ تر نامه لاندې د کرنې او اوبو لګولو، د کلیو پراختیا او د اوبو او برېښنا وزارتونو کارکوونکو ظرفیت لوړونې په موخه جوړه شوې وه. د کرنې او اوبو لګولو وزارت چارواکي وایي د دغه پروګرام موخه د هېواد د اوبو مدیریت سیستم پیاوړي کول دي. میال اکثر نقاط شهر کابل با مشکلات آب یا شامل نیم مواجه هستم. نظر به این مشکلات مواجه ما یک تیم ترین بکنیم که در آینده و در حال در مجموع در بخش محصوبات آب که ما چقدر آب می آیم بر ما می باره یا در یاجریان میکنه و چقدر مصرف میشه، چقدر میره از پیش ما از دست ما و یه چرخ مدیریت کنیم. په همدې حال کې د ملګرو ملتونو خوړو نړیوال سازمان وایي چې په دغه ښوونیز پروګرام کې به دولتي کارکوونکو ته د اوبو نوی عصري سیستم وروپیژني. از این پروگرام ها میتونه که دوستای ما یعنی ایجا ایرگیشن انجینیر آمده که از آمده او یعنی به مو در کدام ساحه که خودش کار میکنه نه میتونه که در مو ساحه کارای خوده یعنی به طور خوب عملی بوده پیش ببرن. در این ترنینگ های آموزشی از تکنولوژی جدید چون جی آی اس یا جیوگرافیکال انفورمیشن سیستم و ریموت سنسینگ یا سنجش از رای دور از این تکنولوژی های جدید استفاده میشه. دا په داسې حال کې ده چې افغانستان په منځني ډول
هر کال او 1 میلیارد متر مکعب روان او بلری. خود معلوماتو لمخې د دغه اوبو اتیا سلنه په وړیاتوګه غونډیو هیوادونو ته ورځي. او په کابل کې د سایلی فوټبال سیالی پیل شوې. یادې لوبې د لسو لوبډلو په ګډون د دریو اونیو لپاره پیل شوې دي. د لومړي ځل لپاره په کابل کې د هیواد سایلی فوټبال د فدراسیون لخوا د سایلی فوټبال د دویمې لیګ د لیګ سیالۍ پیل شوې. د هیواد د فوټبال فدراسیون د سایلی فوټبال کمیټه د دوو سیالیو د ترسره کېدو موخه په هیواد کې د سایلی فوټبال پراختیا او دغه راز د پلازمینې منتخبي لوبډلې ته د تازه او ځوانو لوبغاړو ورپېژندل بولي. هدف از برگزاری لیگ بی برای اولین باری است که ما بتونیم فوتبال سایلی را زیادتر در برای مردم بتونیم که رواج بدهیم. مهمی است که تیم های زیادتری بیان، با قوانین آشنا بشن، اصلا با سبک فوتبال سایلی آشنا بشن و هرچی تیم ها با مسابقه زیادتر بپردازن، اون زمان است که ما میتونیم یک تعداد استعدادهای بهتر و جدیدتر را کشف کنیم. بازی های رقابتی هرچقدر زیادتر رشد فوتبال سایلی میشه و بهترین مردم بسیار توجه میکنه به خاطر فوتبال ساحلی و کلی همگی کوشش میکنه که در فوتبال ساحلی بیاین پیشرفت کنند. باید اینا سمینارها ببینن و آموزش میدان و تمرینات فوتبال ساحلی را آشنا شوند و بعدا تصمیم داریم است که از طرف استادای مسلکی، مسئولین مسلکی برزنا بهترتر و خوبتر کورسای آموزشی و سیستم آموختن تمرینات عرفوی شه برشان بیاموزنند. دغه سیالۍ د دولسو لوبډلو په ګډون ترسره کیږي او هره ورځ د دوو لوبو ترسره کیدو سره دوام مومي. ویل کیږي چې دغو سیالیو په پای کې به دوه لوبډلې د کابل د سایلی فوټبال په لومړۍ لیکه کې د لوبېدو حق خپل کړي. دا خبري ساعت الله مو بل شه.